دروازہ ڈب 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 ڈبا واخو میں نراوزی اگر وہ چوکیدار وہی کیسا
کی کور کې نشته څوک دغه دې ما او د یو فرمولا در لره وړه دا ډیره بهترینه فرمولا ده خدای راستي کنه چې دا فرمولا په ځان تطبیق کی کنه نو ته به یو ګورې چې ځوان بشي ځوان دا ګیره به تک تور شي بغیر د خزاب دا وای ورونه هغه دروغ کوي وای ورلا ځوان وای خبر تا وګوره څه بچا ما قربان شم وای وګوره زوې دې شته زوې منو سه یو لور دی وعده ها نو دا خو زوی نه لري زوی نه لري دغه دی کنه میرات صلوات دی ها شکر دی شکر دی خو دې زمانه کې دا خو ته یې کنه زوی مو کنه دا وګوره زوی مو د دې څه چل دی ها دا چې دی خلک خارج ته لیږي دا زما مرګ لري مګا کاروبار نو تاسو څوک به ولېږي نو ته لیږو کنه ما لیږي او چل تلاړی کنه تاسو خوشالیانی دی دسی پتلون که با گردی گی وقتا و دی دسی آرولی بیا با دا پتکی مدکی نی دا پتلو دا شیانا بیا با چی دی که نا دسی با صفا گردی پا سرکونو باندی اینا کینی با سلامون دا تا چی خلق باید تا سلامون دا تا تا با داوی ها دسی با کئی درتا های دارلینگ های دارلینگ دارلینگ ما دا ولی وی زخونی نو تا خو نه بل ډالر ډالرینګ شتا ډالرینګ څه تا وای دا انډیوال تا وای ملګری ته محبوب ته خبره ده چې دا کار خو ما ډیر په مشکلاتو دا شروع کړی دی کنه چې د ډیر بندي مشو ما ډیر وهل ټکول می وخړل خو 800 سلویخ نفر می په خارج ته ویول او اروپانا می مواله ول 800 سلویخ نفر نو تاسو نه خو پیسې هم نشته کنه نو ما دا خبره کوله چې له خیره سره هغه د سین غاړه هغه د ځنګل دغه دی نه دی هغه ځمکه دی شاړه ما ویل هغه شپږ جریبه ده که نه هغه راکړه له خیره سره چې زه د ترکیه نه همداسې ایران نه ترکیه ته او ترکیه نه له خیره سره راستن اروپا له مزې به دي مزې نیوزیلینډ ته دې لېږمه نیوزیلینډ ته وایم باغونه دي چمنونه دي پارکونه دي دا ځوان مې ورته بوتلې او درې شپې پکې وکړه په خوب درې شپې وکړې بیرته په جاز کې راوولتم جاز کې زونو تو با زوان شی زوان آلتا گلابه باشی گلابه تا ما تا آلتا سو خزا را کئی وعدو او اسلام ہے دسی کار بکا کنا چی دا کور کی دی کما زڑا خزا دی دا کنا سنو می خنو می دا خیر دی تای سو تو بسی می گی دی تاو سو گو را خیر دی نو بس کنا ولی خیر دی اندیوال می وی دا اندیوال تو زما دی غرنی کپ زائی خبر دا دا غزړه کوي بده وای مخپل پلار کرے بولېږي لاله مول دې ولور کرے بولې آفرین آفرین وای ما ډوډۍ سره پانی روخري دا بده لور کرے بولېږي او تا بل خیر سره راستن جیت مور اسو یا دې ستو ما ز ما وکی خو ګوره یو خبره ده کومه پاچا ما وای چې څوک وانه وري آتا ترکیه کې ډېر په منډه تیری غاسې نه جوړه زر مری وکی تو غلې شګنه بای آسی دغه کنه مرغانو باندې د زونه کوي یالتا مطلب هغه سي مرغان تیری کی زناور تیری کی دوی بیا ور باندې ډس کوي دا وای چې هغه خود دا غو جاز کې تیارا کې بناستی کړه جاز کې راستای ما کړه د سي میان به اوخري وای ما د سي نهنګان به اوخري د سي نهنګان او کنه څوک وستا څو مطلب څه دی مطلب دا دی شپږ جری بس مکه راکې چې ته ونی ګما او کنه سین غاړې ته نه دا هغه سیم خلق د نغصب کوي باغ در نه نه باغ بستای خیر دی آی الله شپږ جری به پټه پاتې هغه ته ستر غړای کو باغ نه وخلاص او څنګه در کوم نو ولې نه راکې ترکیه ته باندې سي درې جری به واله درې جری به خپل نه دی نه نو هغه خلق د نغصب کوي نو چې خلک غصب کوي وایي ولې دې دې سره خبره کوم لار بشي په خارج ته په برداشت دې کنه دا درې جری به چې واخلو کنه دا چې خارج ته لاله دا درې جری به خپل غصب او دم غصب کړي دا کنه دا نه شي دا غدې یو جری به قبول دې دا تاسو بو ما دا ته ول چې یو جری به قبول دې ته کنه چې ډوډې به دا غو دې کرو خرو کنه ا شي ټولایت خان دې کرا او وې دې سره به چینه نه نا ما به ونه دوري خورا نا ته پته کینا نو ما وخت راغلا کنا تاسو کو دا دلی دوکا وکو مور کوم دواړه مو ما دسی بده دسی بده وایم وې شو دسی خېستا دې مایانو خوراک بشي
او کنه لاړو خدای پاک میان بیانې خوري هلته وایي میان به خوري ځان سره مشوره وکړه موږ ته بیا ټلیفون وکړه ښه موږ بیا د خیره ودلیږو مزې به کوي موږ به لاړ شو نن به هلته تیږه واچوو هغه پټي کې به تیږه واچوو د ځنګل خپله سنګاري موږ به خپل سنګاري وکړو تر هغې وخته پورې ستا پاسپورټ جوړو کنه پاچا ماما بیا به دلته داسې ځمکې والي چې خارج ته لاړ شي چې دغه در سره نه و دا کوترکي دا به م بوځي بندوبست